محترم لیدونکو مې د ملک سره راغله زغره رحمت الله شنواره زل بیا ساس په چوپړ کې د فارماکولوژي د یو نوی لیکچر سره حاضرم. په دې لیکچر کې موږ د ډیوریټکس څلورم پارت باندې خبرې کوو. په څلورم پارت کې زه د کاربونیک انهایډریس انهیبیټورز په اړه باندې خبرې کوم. دا د ډیوریټکس د جملې د خاندان نه د یو دوا ده چې موږ په دې لیکچر کې تفصیل پی ورکو. کاربونیک انهایډریس انهیبیټرز زه د جملې نه د اسیتازولامایډ په اړه خبرې کوم. اسیتازولامایډ یو کاربونیک انهایډریس انهیبیټور دی د ډیوریټکس خاندان څخه، یعنی د ډیوریټکس پورې مربوط دی. یو بل کلاسیفیکیشن د ډیوریټکس دواګانو څخه دی. لومړی د دې د میکانیزم په اړه باندې خبره کوم. لکه څنګه چې موږ ویل ډیوریټیک دواګانې د دې په خاطر باندې استعمالیږي چې یورین تولید زیات کړي، د یورین اوټپوټ یعنی د ادرارو تولید زیات کړي، د ایډیما د منځه وړلو په خاطر، هایپرټینشن د منځه وړلو په خاطر. مګر یو توپیر موجود دی په کاربونیک انهایډریس دواګانو کې. لکه اسیتازولامایډ د دې ډیر استفاده چې کیږي د یورین د تولید په خاطر نه کیږي، یعنی چې یورین اوټپوټ زیات کړي، بلکې نور فارماکولوژیکل افیکټونه لري چې د ویډیو په تفصیل کې به خبرې پې کوم. ښه، میکانیزم یې څه دی؟ میکانیزم یې دا دی چې دوی دغه انزایم چې کاربونیک انهایډریز انهیبیټور ورته وایي دا نهی کوي. خپله کاربونیک انهایډریز انزایم خمسول د څه شي دی او چې دا نهی شي څه فایده یې ده دلته؟ کاربونیک انهایډریز راځي د کاربون ډای اکساید نه، کاربون ډای اکساید او اوبه دا یو ځای کوي سره. دا چې سره یو ځای کړه نو موږ او تاسو سره کاربونیک اسید منځ راځي. دا کاربونیک اسید شو. دا کاربونیک اسید چې من سره اغله په خود سرانه شکل سپونټینیوس چورته وای. دا کاربونیک اسید بیرته تقسیمیږي په څه باندې؟ په هایدروجن باندې او په بای کاربونیټ باندې. په دې باندې تقسیمیږي. ها، اوس خبره څه ده؟ زمون کار د څه سره ده؟ دا کار چې کیږي دا کاربونیک انهایډریز انزایم چې موجود ده د پروگزیمال دغه پی سی ټی ساحه چې کم ده په نفرون کې د پی سی ټی ساحه، یعنی پروگزیمال کنولیټډ ټیوبول په ساحه کې چې کوم حجرات دي، د حجراتو په اپیکل ممبرین کې یعنی په غشا کې ګورل تمه یو حجره د دې پروگزیمال کنولیټډ ټیوبول یو حجره ما را زوم کړې ده، را لنډه کړې مې ده تر څو ځل ته وضاحت ورکړی شم. د دې حجراتو په غشا کې ده، په سایټوپلازم کې ده او په خپل په دې حجراتو کې دا کاربونیک انهایډریس انزایم موجود ده. اوس چې کله کاربونیک انهایډریس انزایم دلته ما ویل هغه میکانیزم چې د سی او 2 نه د کاربون ډای اکساید نه او د اوبو نه اول کاربونیک اسید منځ سره اوړي، بیا کاربونیک اسید په خود سرانه شکل په هایدروجن باندې او په بای کاربونیټ تقسیمیږي. دلته په دې حجراتو کې چیرته؟ دغه تا په دې هغه کې چې موجود دي پروگزیمال کنولیټډ ټیوبول کې چې موجود دي. ها، دلته چې کله اوس دغه لاس راغی، دا هایدروجن لاس تر راغی مثبت او بای کاربونیټ منځ لاس تر راغی. عام طور باندې موږ په دې باندې پویګو د نفرون خوا او شاب د وینې رګونه موجود دي چې موږ په تیرو لیکچرو کې په دې تفصیل ورکړی دی. اوس خبره څه ده؟ په دې حجراتو کې چې کله دا هایدروجن او دا بای کاربونیټ لاس تر راغی په همدې پی سی ټی کې په دې ساحه کې د همدې حجراتو دام دی حجراتو په ممبرین کې تاسو فکر وکړئ چې کوم د دی پروگزیمال کنولیټډ ټیوبول په جدار کې پراته دي څه شی موجود ده؟ دلته د سوډیم او هایدروجن کاونټر ترانسپورټر موجود ده. کاونټر ترانسپورټر دا موجود ده. سوډیم هایدروجن کاونټر ترانسپورټر چې ما دلته په دې تور رنگ کې رسم کړی دی، دا تاسو ته را لنډو مزوم کوم. تاسو فکر وکړئ پندې حجراتو پندې جدار کې دا هغه کاونټر ترانسپورټر دی. کاونټر ترانسپورټر سوډیم هایدروجن کاونټر ترانسپورټر څه وظیفه لري، څه کار کوي؟ دې حجراتو نه څه کوي؟ هایدروجن راخلي، هایدروجن همدې حجراتو کې کم دی، داخل د لومن ته. تاسو داسې فکر وکړئ چې همدا ماده ته رسم کړی دی، نو هایدروجن یې راواخیسته،
د دې ترانسپورټر د طریقې نه داخل د لومن ته راوړه. د کوم ځای لومن ته؟ د نفرون لومن ته. په دې طریقه باندې د نفرون لومن ته. او په عین حال کې که چېرته دا د وینې رګ وي، سوډیم راخلي د همدې ساحې نه، سوډیم د همدې حجراتو د داخل نه، د پروکزیمال کنوالیټي ټیوبول نه بیرون ته راوړي د وینې رګ ته. مطلب دا دی په نارمل حالت کې د کاونټر ترانسپورټر هایدروجن لومن ته راوړه او سودیم یې د وینې جریان ته یوړه. نارمل حالت دا دی. اوس اسیټازولامایډ راځي، همدغه سودیم هایدروجن کاونټر ترانسپورټر بلاک کوي. دا چې بلاک شو نو اوس معلومداره خبره څه ده؟ کاونټر ترانسپورټر دا دی، ګوره، د هایدروجن په مقابل کې هایدروجن باید موجود وي. دلته هایدروجن باید لومین ته راشي ترڅو د دې ساحې نه د دې حجراتو نه سودیم بیرته د وینې جریان ته لاړ شي. یعنی یو تبادله ده. یعنی دا حج دا دغه څه وایي؟ دا کاونټر ترانسپورټر او دا حجرا شلته پراته دي. دا لومین نفرون، نفرون وایي چې ته ماته هایدروجن راکا، یعنی دا هایدروجن زما لومین ته دی راشي چې زه د دې په مقابل کې تاته سودیم درکم. وینې ته وایي، وایي راځه یو تبادله وکړو. خو کله چې د اسیټازولامایډ په نوم باندې دوا موږ ورکړه چې کاربونیک انهایدریز انهبیټور دی، دا انزایم انهبیټ کوي، نو اوس معلومداره خبره ده چې کله دا انزایم نه شو څه کار کیږي؟ دلته کاربون ډای اکسایډ او هایدروجن اوبه سره نه یوځای کیږي. چې یوځای نه شو کاربونیک اسید نه جوړیږي. چې کاربونیک اسید جوړ نه شو نو هایدروجن بدلته د کمه شي، ځکه خو هایدروجن چې لاسته راته خود د دې کاربونیک اسید په واسطه باندې لاسته راته، چې کاربونیک اسید تجزیه کېده په هایدروجن او په بای کاربونیټ باندې. اوس چې هایدروجن نه نو سودیم بدلته سره تبادله شي. ښه، اوس چې سودیم تبادله نه شو، سودیم د وینې جریان ته لاړ نه شي، اطراح کیږي به؟ صحیح شوه، سودیم نه ځي دلته، ځکه اسیټازولامایډ دوا موږ واخیسته، هایدروجن نشته. دی هایدروجن چې نشته سودیم تبادله صورت نه نیسي. چې سودیم تبادله صورت ونه نیوه، سودیم همدلته پاتې کیږي. په نتیجه کې سودیم راځي چیرته؟ لومن ته، او اطراح کیږي. نو د مایلډ ډیوریز سبب کیږي، یعنی اطرار منځ ته راځي خو ډیر په کمه اندازه باندې اطرار منځ ته راځي. یعنی قوي، داسې یو قوي ډیوریټیک نه دی اسیټازولامایډ. مثلا تایازای ډیوریټیک یا نور ډیوریټیکونه چې کوم دي، د دې په نسبت باندې بهتره کار کوي. دا د دې د میکانیزم په اړه باندې و چې موږ په دې کې تفصیل ورکړو. اوس راځو موږ د دې د یوز په اړه باندې خبره کوو. یوز یې زه په دغه سایډ کې ښي طرف ته تاسو ته لیکم. یوز یعنی د دې استفاده چې کوم ده، لومړی د دې استفاده چې کوم ده په ګلاکوما کې ده. ګلاکوما په سترګه کې یو مرض ده چې په دې کې څه کار کیږي؟ دغه اکواس هومر یا په سترګه کې چې کومه مایع پرته ده، دغه نه اطراح کیږي، یعنی بیرون ته نه ځي. د دې لپاره خو یو ډک پیت موجود چې بیرون ته اطراح شي. دا چې کله بیرون ته نه اطراح کیږي نو په داخل د سترګه کې فشار، د دې مایع د تجمع د وجه نه فشار زیاتیږي، انټرا اوکولر پریشر زیاتیږي. نو په ګلاکوما کې، خصوصا په کمې ګلاکوما کې، په کرونیک اوپن انگل گلاکوما بیا په دو ډوله ده، اوپن انگل او کلوزر انگل. انگل کلوزر گلاکوما، کرونیک اوپل انگل گلاکوما کې څه شی کوي؟ انټرا اوکولر پریشر ټیټوي. انټرا اوکولر پریشر راکموي څه په واسطه باندې؟ چې اکواس هومر تولید کموي، دغه مایع چې کومه ده لکه ما وویل د ډیوریټیک د دې په خاطر باندې چې دو یورین تولید کې اسیټازولامایډ دواګانې، یا دا ډیوریټیکس چې کوم دي موږ تاسو سره کاربونیک انهایدریز دواګانې، د دې په منظور ډیر نه استعمالیږي چې یورین پکې په دغه مریضانو کې تولید کړي. په څه خاطر؟ نور ډیوریټیک دا کار بهتره کولی شي، مګر نور فارماکولوژیکل تاثیرات ډیر دي دغه په خاطر. مثلا ما ویل ګلاکوما په دې کې ډیر ډیر استفاده ده. ښه، دا کار خو کیږي کرونیک اوپن انگل ګلاکوما کې انټرا اوکولر پریشر راټیټه د کوم طریقې نه؟ چې اکواس هومر چې کومه مغه وا دلته لیکمه، اکواس هومر مایه چې کومه ده کمی، نو مایه کمه شو، انټرا اوکولر په سترګه کې فشار را کمیږي او دغه ګلاکوما اراز ولیم را کمیږي. وای په دا په کومه طریقه باندې کوي؟ تی د پاره چې موجوده په سترګه کې د سیلری مسل په نوم باندې، د سیلری مسل په نوم باندې یو عضله موجود ده. په همدې سیلری مسل کې همدغه کاربونیک انهایدریز انزایم وای الته هم ده،
نو په کتاب کې دلته وی کېدی شي دا د دې د وجنوي چې په سیلری مسل کې سیلری باډي کې زی همدغه کاربونیک انهایدریز انزایم نه هکې چې کاربونیک انهایدریز انزایم نه شو کاربونیک اسید من سره راځي کاربونیک اسید چې من سره انغله التغه هایدروجن او بایکاربونیټ چې من سره تاغن راځي چې هایدروجن من سره انغله نو د هایدروجن په مقابل کې چې هایدروجن راته او سوډیم بیرته ته دا صورت نه نیسي چې دا صورتونه نیو نو مایع همدغه راکمیږي د اکواسومور دا تولید راکمیږي مایعات راکمیږي ترای زیاتېږي دا خبره ده په دې ځکه دا د سترګې پاړه باندې و پاندیس کې وبل خبره زکوما د خپل د دغه د امدی استازولمایټ د واگانو د ډورزولمایټ په نوم باندې او د برنزولمایټ په نوم باندې دوه د واگانې دي چې ډور زولمایټ او برنزولمایټ په دې نوم دوه د واگانې موجود دي چې دا ټاپیکل شکل باندې دي وې کچیرته سیستمیک سایډ افیکټس نه مخنیوي په کار وي د سیو حالت وي چې په هغه مریض کې سیستمیک عوارض جانبي پیدا نه کیدا دا واغانه نو بیا دغه ډورزولمایټ او برنزولمایټ د استرزولمایټ ټاپیکل شکل ده سطحي چوال کیږي لکه د یو وغه په شکل باندې یو کریم په شکل باندې چوال کیږي نو تاسو وېدا استعمالول شئ نو دا سیستمیک ته سیستمیک سرکولیشن ته ډیر نه جمع کیږي نه جذب کیږي او ډیر جذب نشي نو سایډ افیکټ په کم وي دا خود دی یو استفاده شو بل رازو د دې د بل یوز پاړه باندې خبرې کوم altitude sickness په نوم باندې یو مرض راځي altitude sickness د سی یو سندروم یا بیماری دا یا مرض دی چې کله یو انسان په ټیټ ارتفاع کې وي او یو دم یو لوړ ارتفاع ته وخیږي فرض مثال ساحه بدله کې یو دم د غر سر ته وخیږي د هوا د وجنه چې کم تغیرات راځي دغه بیرون غازات چې موجود دي د دې د وجنه چې کم تغیرات راځي د دې سره بدن نشي کولای چې ځان هغه کې عیار کی کله چې بدن نشي کولای د دې سره ځان عیار کی نو په انسان کې مختلفه هغه پیدا کیږي آراس پیدا کیږي په مریض کې چې دغه د جملې نه چی شه ده دغه د جملې نه یو ویکنس ده مریض هغه وی ضعیف کیږي یو بل ډیزینس ده گیچوی د دې ترڅنګ بل د دې ویکنس او ډیزینس ترڅنګ کول شي چې هغه پیدا کی ایډیما پیدا کی شدا پلمون ایډیما کی دی شي د دې ترڅنګ سیریبرال ایډیما دل بدی پیدا کولی شي او بریت لسنس یعنی سا لنډوالی هغه اکسیجن او د کاربن ډای اکساید تبادله په درست شکل باندې صورت نه نیسي اکسیجن سوی کمیږي نو دغه آراس پیدا کوي په الټیټیوډ سیکنس کې اسیټازولامایټ د الټیټیوډ سیکنس د دغه آراس د کمول په خاطر باندې هم استعمالیږي بعضی کسان دي چې امدا الټیټیوډ سیکنس لري څنګه چې ارتفاع کم او زیات شي مطلب دا مریض کې دغه اراز پیدا کیږي نو په دې خاطر اسیټازولامایډ ورکړي د دې ارازو د پریونشن په خاطر باندې دا ورکول کیږي د فارماکاینټیک په اړه خبر وکړو دا په اورال شکل باندې هم موجود دي او په آی وی شکل باندې هم موجود دي په دواړو فارمونو کې او 90% پروتین باوند دي یعنی د پلازما د پروتینونو سره 90% باوند جوړي دوی د کلیه د طریقې نه یا هم د کډنی د طریقې نه اطراح کیږي اډورز افیکټ یا عوارض جانبي باندې به خبري وکړو بیا به د ویډیو ته اندیز کې پای ورکو دا کولې شي چې د پوتاشیم د ډیپلیشن سبب شي دا د واگانې یعنی پوتاشیم په وضعیت کې کم شي یو بل ډراوزینس پیدا کولی شي دا ډراوزینس دا یو کس چې بې حاله وي یا یو رقم ته په بغنه وي حال کې نه وي دیتا ویل کېږي بل میټابولیک اسیدوزس پیدا کولی شي د دوا کې یو خبره دا وي کچیر ته لیور سیروزس موجود وي تاسو کوشش وکړئ چې دا دوا ورنه کړئ په څه خاطر په دې خاطر باندې په لیور سیروزس کې
په دې ورسره روز اس کې کوشش وکړي چې ورنه کوي په دې خاطر چې په دې کې امونیا NH4 دا نه اطراح کیږي د عضویت نه اطراح کیږي NH4 چې کله د عضویت نه اطراح نشي نو په ځیګر باندې نور هم لوړ زیاتیږي او د مشکلات سبب کیږي د دې ترڅنګ دا کولی شي چې د رینل سټون سبب هم شي په کولیو کې تیږي چې جوړ شي په کډنی کې چې تیږي جوړیږي د دې سبب هم کیدی شي ښه نو د دې اوارز جانبی د مجموعې نه ډروزینس میتابولیک اسیدوزس لیور سیروزس او د ان ایچ 4 تولید د لیور سیروزس کې او د رینل سټون سبب کیدی شي اخیرانه یو اوارز جانبی چې په پښتو کې لګه شرح سخت هم ده خو هغه یو رقم ته به حصي پیدا کوي هغه د سی په لګه انسان چې برق نیولې وي ساحه کې یا هم په پښتو کې او هغه شته ورته لوکل لغت چې بډای چې ورته وي هغه یو ځکه چې لاس ډیر وخت لپاره کې دی حیثیت پکې ورک شي هغه حالت هم پیدا کولی شي چې دې ته ویل کیږي پاراستیزیا د دې سبب هم کېدی شي اخیرانه دواګانې چې په دیوریټکس کې موږ تاسو وایو ازموټیک دیوریټکس دي نو هڅه کوم چې په همدې لیکچر کې دیوریټکس په اړه باندې هغه ورکو تفصیلات او بل لیکچر پی جوړ نکړو ځکه ډیر هغه نه لري په هغه کې دومره ډیر خبره نشته دی خاص نو زه کوشش کوم چې په دې ځکه په مختصر ډول باندې د ازموټیک دیوریټکس په اړه باندې هم شرح ورکو او بیا د دیوریټک باس باندې ځکه اختتام ورکو دې باس ته او پر روان لیکچر کې بیا د نورو دواګانو په اړه باندې خبرې وکړو اوس راځو د اخیری موضوع په اړه باندې چې د ازموټیک دیوریټکس دا په دې خبره کوم ازموټیک دیوریټکس د خاندان نه موږ د مانیټول ذکر کوو د مانیټول کچیر ته موږ میکانیزم په اړه خبره وکړو نو هغه دا ده دوی په خپله په هغې باندې داسې خاص تاثیر نه لري د سودیم په ری ابزربشن په بلاکولو باندې دومره خاص دغه نه لري تاثیر نه لري نو دوی څه کار کوي دوی د دوو ساحو نه د دوو ساحو نه د اوبو جذب نه کوي اوبو جذب په پی سي ټي کې او په ډسینډینګ لوپ آف هنلې کې په دغه ساحه کې ډسینډینګ لوپ آف هنلی کې په دغه ساحه کې دوباره چې اوبه را جذب کیږي دغه نهې کوي دا چې کله نهې شوې دا د اوبو جذب په دې ساحه کې نو یورین زیاتیږي د ادرارو سویه زیاتیږي ادرار ډیر تشکیل کیږي په څه شکل باندې دا کار کوي دو دغه ازمولریټي زیاتوي ازمولریټي د څه شي د یورین په دې دا فلوئید چې په دغه کې فلټر کیږي ازمولریټي چې کله زیاته شي نو په دې دا معنی چې هغه الکترولایټس چې په عضویت کې دي دا هم د دې سویه هم دلته زیاته ده نو ځان سره دا هغه هایپر ازمولر یورین چې ورته وایي ازمولریټي د یورین چې کله زیاته شوه نو دا هغه چې کوم دي الکترولایټس هم په دې کې اطراح کیږي او چې اطراح شو نو دغه سبب کیږي د ریوریز سبب کیږي نو د دو اصلا میکانیزم چې کوم دی ازمولریټي زیاته ازمولریټي چې زیاته کړه په دې طریقه باندې واټر ری ابزربشن واټر ری ابزربشن دوباره جذب د اوبو دا کمی د دې اکثره استفاده چې کیږي اکثره استفاده د دې په خاطر باندې کیږي په داسې حالتو کې چې په هغې حالتو کې د یورین د ادرارو یورین اوټ فلو یعنی د ادرارو جاری ساتل ضرور وي پکې یعنی داسې یو مشکل موجود دی چې په هغې کې باید ادرار هغه وساتل شي جاری وساتل شي فرض مثال په طور باندې یو کس داسې یو ماده وخوړه ټاکسیک ماده ده چې هغه په کولیو کې تجمع کولی شي او د دې سبب کیدی شي چې رینل ټاکسیسټي منځته راولي فرض مثال یوه ماده ده وخوړل شوه د هغې د طریقې نه د خولې د طریقې نه هغه خو به بالاخره فرض مثال په ادرارو کې اطراح کیږي خو د دې چانس موجود وي چې که چېرته دا ماده لاړه شي کولیې ته په کولیه کې په دلته په دې حجراتو کې تجمع کولی شي فرض مثال دلته راغله د دې طریقې نه دلته تجمع وکړه او زه په دې باوري یم چې کیدی شي دا د اکیوټ د ټاکسیسټي سبب شي یعنی په دې کې د زهریت او د ټاکسیسټي د طریقې نه د اکیوټ رینل فیلر سبب شي رینل فیلر کلیه خپله وظیفه د لاسه ورکي
نو په داسې وخت کې که مونیټرول ورکې نو ازمولرټي زیاتی اوبه نه راجذب کیږي چې راجذب نه شوي مکمل شکل باندې به اطراح کیږي یورین اوټفلو به زیاتیږي نو معلومداره ده چې د یورین اوټفلو زیاته شوه دا څنګه کوي دغه ماده ځان سره راخلي دا د همدیز نه راخلي په دغه طریقه باندې بالاخره دا ماده د عضویت نه اطراح کوي ماده زهرجنه وه د رینل ټوکسیسټي سبب کیدای شوه نو دی اطراح کړه بل که چیرته یو بل حالت ته چې انټرا کرانیل پریشر زیات وي انټرا کرانیل پریشر په داسې حالت کې چې انټرا کرانیل پریشر زیات دی او یورین تولید شي نو د انټرا کرانیل پریشر د راکمېدو سبب کیدای شي په څه خاطر باندې والیوم راکمېږي ښه مونیټرول که موږ د دې دغې په اړه باندې خبره وکړو دا په آیوي شکل باندې بهتره ده چې ورکول شي فارماکاینټک کې په څه خاطر باندې مونیټرول که چېرته اورل شکل باندې ورکول شي دا نه جذب کیږي نه یعنی اماو نه د کلیه نه د دې جذب صورت نه نیسي نو په دې خاطر تاسو دغه ورکوئ آیوي شکل باندې او خوبیم بیا په آیوي کې همدا ده چې کله د سرکولیشن د طریقې نه کلیه ته لاړه د وینې د طریقې نه نو هلته کلیه ته چې لاړه د اغېز نه بیرته بیا نه راجذب کیږي نو په همدې طریقه باندې ځان سره یورین جوړوي او بیرته اطراح کوي ښه د دې اډورز افیکټ په اړه باندې خبر وکړو اډورز افیکټ استفاده خو دا و چې د سیالات چې یورین جاری ساتل پکې ضرور وي او یا فرض مثال ما ویل انټرا کرانیل پریشر شو یا هم ټاکسیسټي سبب ونیو د موادو د وجنه چې کلیه کې تجمع کولی شي اډورز افیکټ دا دی په هغه کې په مونیټرول کې یو د اکسترا سلولر واټر اکسپنشن سبب کیږي اکسترا سلولر واټر اکسپنشن دا په څه معنا اکسترا سلولر واټر اکسپنشن دا معنا ګوره که چېرته دا حجرې دغه حجرې په دې حجراتو کې خو داخل کې مایات شته بیرون د حجراتو نه چې کوم مایات دي دې ته اکسترا سلولر فلوئید ویل کیږي هغه حتی که په رګ کې هم دي خپل رګ کې چې کوم مایات پراته دي دا هم اکسترا سلولر فلوئید دی څه کار کوي چونګوره مونیټرول یو ازموټیک دیورټیک دی چېرته چې رګ ته که چېرته راغله نو دا خاصیت لري چې دا اوبه ځان پسې راجذب کړي دا اوبه ځان پسې راجذب کوي د دې مایا د دې حجراتو نم دا اوبر اخلي د حجراتو نم چې اوبر واخیستې د ځان پسې نو په حجراتو کې اوبه کمیږي نو دا څه سبب بشي دا به د ډیهایډریشن سبب شي ډیهایډریشن سبب بشي یعنی انسان با داخل د حجراتو کې کم ماغه د مایات دي دا به کم شي دا واخیرنه هغه چې کم ده دا د هایپوناتریمیا سبب کیدی شي یعنی په وینه کې د سودیم سویه کمیدای شي نو د ډیوریټکس په اړه باندې موږ په کافي شکل باندې خبرې وکړې چې په لاست پارت په دې اخري پارت کې موږ د ازموټیک ډیوریټکس په اړه د پوتاشیم سپاره ډیوریټکس په اړه باندې خبرې وکړې او د کاربونیک انهایدریس ډیوریټکس چې په دې ویډیو کې موږ خبرې پی وکړې الله دې وکړي چې تاسو د دې لیکچر نه یو څه اخس کړی وي او پر روان لیکچر کې به زه انشاءالله چې د نورو دواګانو په اړه باندې تفصیل ورکوم تاسو په پاک الله سپارم کور مو ودان نړۍ مننه